ترنم کما موسم خمار خمار جانان جانان دے او تزی موسم خمار خمار جانان جانان دے او تزی تیار دا خوشی لار دا باران دے او تزی باران دے او تزی تیار دا خوشی لار دا باران دے او تزی باران دے او تزی پلار در نسوک و نکلی تپو زما دحال تپو زما دحال یا پلار در نسوک و نکلی تپو زما دحال تپو زما دحال پلاس کہ در سراز ما گریوان دے او تزی پلاس کہ در سراز ما گریوان دے او تزی تیار دا خوشی لار دا باران دے او تزی باران دے او تزی نو ټول خایز زمونږ د چم نستا یو خندا او ستا یو خندا نو ټول خایز زمونږ د چم نستا یو خندا او ستا یو خندا دا کله خو پتا باندې ودان دی او تزي دا کله خو پتا باندې ودان دی او تزي تیار دا خوشی لار دا باران دے او تزی باران دے او تزی مننه ډیر مننه راګرځم بل ګران دوست الکوزی صاحب ته الکوزی صاحب کوم ترنم چمزو کړی په قدرمنه مینا اسرارتل صاحب دی ډیر خدای دې چې د خوخي وړ مو ګرځي صرف یو ترنم دی ارشاد درد ام پر ہر تزکنا درزما ہو گیا را ہو گیا را درد ام پر ہر تزکنا درزما ہو گیا را ہو گیا را اس پہ خورتا زکنا درزم ہو گیا را درد ام پر ہر تزکنا درزم ہو گیا را ہو گیا را معاملہ تڑلی خزل میرا لا نشو خڑل معاملہ تڑلی خزل میرا لا نشو خڑل وائی سنگر تزکنا درزما ہو گیا را ہو گیا را اس پہ خورتا او زکنا درزم ہو گیا را درد ام پر ہر تزکنا درزم ہو گیا را ہو گیا را اتلہلتا مید مین جنازہ تدا اتلہلتا مید مین جنازہ تدا دو کسے سر تزکنا درزما ہو گیا را ہو گیا را اس پہ خورتا زکنا درزم ہو گیا را
درد یم پر هر تزکنا در زمان خو گیا را خو گیا را. او د الکوزي صاحب نه ما نظم واورو. الکوزي صاحب دغه تندم خړو وکه په نظم باندې. دا د ژوند د مور قصه ده که غنم دی که دانه ده، دا د سولې پیداوار دی، دا په منډه نه ختمیږي. د یو کور د شور قصه ده، دا په جنگ نه ولي کېږي، دا په مینه لمانځي کېږي. دا پښتو ده تاسو ګورئ، دا پښتو ده تاسو ګورئ. په سرو وینو باندې رنګ د وجودونه تېرېږي، تاریخونه تې شرمېږي. د انسان له مړو ډکه، د حیوان له مړو ډکه. تاسو چا ده اورېدلې؟ تاسو چا ده خپله کړې؟ دا که مړی که سوره ده، بنیادونه یې جرګه ده، هدیره ده که حجره ده، خو ختمیږي نه، لانجه ده. دا کاروان دی د وختونو، دا کاروان دی د وختونو، دا کاروان دی د وختونو. د غټ شوره راتېرېږي، د لوی زوره راتېرېږي. څوک د چا واسطه غوږ شي، څوک د چا خبره واوري. ته هم ړوند دی، زه هم کوڼ یم، بس خو چږې دي باسو. د هر کوره راتېرېږو، د لوی زوره راتېرېږو. دا که وینه د تړون دی، دا که وینه د تړون دی. کوم دی ټول کورونه وران دي، ورور د ورور سره په شر دی، زوی د پلاره زوره ور دی. د دنیا د ګټې سوال دی که جلال دی که جمال دی، یار له یاره مرور دی. مودې کېږي یو ځای نه شو، څوک که لر دی او که بر دی، چې بدبخته دی نو خوار دی، بس که خان دی زورور دی. دا که مینه د خور دی، مینه د خور دی. مونږ دواړه پکې سوځو، مونږ دواړه بې باوره، مونږ دواړه ناخبره. ته ماکوره لبانه شي، د خوبونو ډېوه مړه شي. ښایست ګل لکه د پاڼې د ازغو مین سي، راګیر شي ښاپېرې شي، له نظره تورابان د ښار پاچا شي. بیا د چا په بل چا ناز وي، سا آغاز وي، سا انداز وي، څه روزګار وي. لنډه دا که دا کتاب دی، لنډه دا که دا کتاب دی، ډېر علي. لنډه دا که دا کتاب دی، دا د کومو ټکو جوړ دی، دا د کوم سړي نصاب دی، دا د کوم مذهب کتاب دی، چا چا کړی دا حساب دی. نه د دین نه د سادین شو، زلیخه مو پیدا نه کړه، شنو خالونو نه شیان کړو، سلیقه مو پیدا نه کړه. د یارانو سره ژوند دی، د مارانو سره ژوند دی. په میله کې تماشه د مار نولی چا ګډ نه کو. د پاړو دکان چلیږي، ټول علم ورته ګډېږي. د پاړو دکان چلیږي، ټول علم ورته ګډېږي. لنډه دا که دا کتاب دی، دا د کومو ټکو جوړ دی، دا د کوم سړي نصاب دی، دا د کوم مذهب کتاب دی، چا چا کړی دا حساب دی. نه د دین نه د سادین شو، زلیخه مو پیدا نه کړه، شنو خالینو نه شیان کړو، سلیقه مو پیدا نه کړه. د یارانو سره ژوند دی، د مارانو سره ژوند دی. په میله کې تماشه ده، مار نولی هېڅ چا ګډ نه کو. د پاړو دکان چلیږي، ټول علم ورته ګډېږي. قصه لویه نه، وړه ده، د یو ورور مقدمه ده، د یو خور د خولې خیره ده، زنګ وهلې ده، ګنده ده. ژوند نه دی، ګزاره ده چې مو یو بل ته اسره ده. دا د ژوند د مور قصه ده، که غنم دی که دانه ده. دا د سولې پیداوار دی، دا په منډه نه ختمیږي. د یو کور د شور قصه ده، دا په جنگ نه ولي کېږي، دا په مینه لمانځي کېږي. دا په جنگ نه ولي کېږي، دا په مینه لمانځي کېږي.